شی گرز. موزون قدم وړاندې مر. لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله خدای غواړو چې ستا تر گروه استشهادیان واسکتدار. این گروه تجمعات گزمه‌های پیاده و مقامات عالی رتبه دشمن را از بین میبرد که اکنون با نظم عالی در حال گذشت از پیش روی لوج هستند. د توپچي او درنو موټربمونو استفاده کړې. دا ټولې په خپلو سترو او درنو بریدونو کې د دشمن تیز متحرک اهداف، پوځي استحکامات، هوایي ډګرونه، د تیلو او وسلو ذخایر او نور تاسیسات له منځه وړي او دا د یو څلور د مخې په عالي نظم سره د تېرېدو په حالت کې دی. لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله. گروه استشهادیان عملیات نفوذی. این گروه با انجام دادن عملیات نفوذی مخفیانه در مراکز دشمن مقامات و افراد مهم دشمن را از بین میبرد و در حال حاضر با نظم عالی از پیش روی